ته خپه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نزي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نزي در کله می د ټول ژوندون اختیار در سره زم هم ته د قامي لښکر سالار در سره زم وهم د چړو په سکو لار در سره زم جانانه که زندان وي او که دار در سره زم د تورو تورو داړو د بلانه نه یریږم منظور ستا شاهد یم د چانه نه یریږم آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه یو خوا د قام د دلالانو به څه ووایمه د وطن خرڅه غدارانو بس وایما قیمت لګي په روپو څوک په ډالرو خرڅ دي څوک خو بیخي په پکوړو او په برګرو خرڅ دي ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی موږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی دلته راغلی ما ته وایي ته د کم کلي دا خرو چیچلي ما ته وایي ته د کم کلي کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه د تور هیواد ته خو بیخي نه ځمه زما د قام قتل عام کړی اسلام آباد ته خو بیخي نه ځما سم پښتانه په قطار کې ودرولې وینم د سوال چڼې دال او چاول دې په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلې په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي چې مونږه په باغي باغي باندې هغه چې هغه مشهور دی چې باغي شاهد چې هغه راځي ډېر په درناوي ورته بلنه ورکوم شاهد خان شاهد صاحب ته چې راشي او خپل کلام را سره شریکي شاهد خان شاهد صاحب ډېره زیاته مننه د اجاز خاکسار صاحب سمیع خاکسار صاحب ماله بلنه راکړه خبرې به مشران کوي قیس بابا ناست دی زه زر زر زما سپیډ سیوا دی نورو خلکو نه قیس بابا ماته اجازت وکړه چې ماته ایران صاحب شته کتلی دی دا شعر ورته ډاللی دی چې ایران صاحب ماته د چا د واډونو هیڅ حاجت نشته دی ماته د چا د واډونو هیڅ حاجت نشته دی مال می دا اعزاز پوره دی چې افغان یم پیرا زما جامې لګي زړې دي او شلیدلې هم دي خو زه د مینې محبت د کلي خان یم پیرا یو وخت ته بله چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نزي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نزي قیس بابا یو څو شعرونه بیا یو نظم به وایم چې د غلامۍ در او درشل دې په ګولۍ ولګي په یو ځل نه په څو ځل دې په ګولۍ ولګي زما حیات اله کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دې په ګولۍ ولګي زما حیات اله کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دې په ګولۍ ولګي چې د خپل واک وینه زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دې په ګولۍ ولګي ډاکټر صاحب چې د خپل واک وینې زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دې په ګولۍ ولګي سم پښتانه په قطار کې ودرولې وینم د سوال چڼې دال او چاول دې په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلې په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلې په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي چې جوړ تې نشي د پښتون د غاړې هار شایده داسې ګلونه سل په سل دې په ګولۍ ولګي د کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه عبیدالي کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه د تور هیواد ته خو بیخي نه ځمه زما د قام قتل عام کړی دی اسلام آباد ته خو بیخي نه ځمه قیس بابا خیره یو نظم وایم چې دلته راغلی ما ته وایي ته د کم کلي دا خرو چیچلي ما ته وایي ته د کم کلي زما شناخ کوي کور کلی او نامه مې ګوري په دې چې نشي مطمئن پلار او نیکه مې ګوري ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی موږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی د دې وطن د ښایستونو به زه څه ووایم د دې سپرلي او سرو ګلونو به زه څه ووایم په هر یو ګل کې د پښتون د وینو رنګ ښکاري
ښکاری اوس چې څوک ټوکه هم کوي را سره جنګ ښکاري دا بې ضمیره د پښتون روایت څه پیژني ښځو کې نرخ خودداري او غیرت نه پیژني په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي دې مارمهو ته په خوړونو کې اوبه خړې کوي په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي دې مارمهو ته په خوړونو کې اوبه خړې کوي یو خوا د قام د دلالانو به څه ووایمه د وطن خرڅه غدارانو به څه ووایمه قیمت یې لګي په روپو څوک په ډالرو خرڅ دي څوک خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي قیمت لګي په روپو او په ډالرو خرڅ دي څه خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي د دوی د لاسه زمونږ غاړو کې زنځیر پروت دی هره تاڼه هره چوڼۍ کې مو تصویر پروت دی آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه کس بابا دا لکان ټول ما ته ډېر انتظار کوي یو سپیډ مې سیواره یو نظم ویم بابا چې په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم ګریوان به مې سپړدلی وي ښکاره در سره ګرځم دی در سره نه ګرځي او زه در سره ګرځم د پلار نیکه وطن مې د ډاډه در سره ګرځم د امن نمونې سپینې کونترې دي ګواوي دا کونډې یتیمان او دا تورسرې دي ګواوي دا لوړې دي ګواوي دا جوړې دي ګواوي دا کاڼي او دا تیږې دا کمرې دي ګواوي دا غرونه دا خوړونه دا نخترې دي ګواوي زما د بغاوت ډکې سندرې دي ګواوي دا سپینې سپینې واورې د سپین غر دي هم ګواوي دا ګل دي هم ګواوي او ډنډر دي هم ګواوي دا تکه توره شپه او روڼ سحر دي هم ګواوي سپوږمۍ په ما ګواشه او دا انور دي هم ګواوي دا ځمکه دی ګواو سی اسمان دی هم ګواوي ثنا چې د الله وایي مارغان دی هم ګواوي رقیب دی هم ګواوي او جانان دی هم ګواوي رقیب دی هم ګواوي او جانان دی هم ګواوي یاران دی هم ګواوي او ماران دی هم ګواوي در کله مې د ټول ژوندون اختیار در سره زم هم ته د قامي لښکر سالار در سره زم وهم د چړو په سکو لار در سره زم جانانه که زندان وي او که دار در سره زم د تورو تورو داړو د بلانه نه یریږم منظور ستا شاهد یم د چانه نه یریږم غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغلتوب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل قادي غزل تلوار غزل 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 مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بهار غزل سترګې غزل